بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دا ډیر انتهایی امپورټنت دی. په دې ویډیو لیکچر کې به موږ ډسکشن کوو classification of organic compounds on the basis of structure. old classification یعنی classification of organic compound وایي چې organic compound زموږ سره classify شوي دي، divide شوي دي په یو څو کیټګوري کې. هغه موږ وایو ټیک شو چې په کم کیټګوري کې زموږ سره ارګینیک کمپاوند سری ډیوایډ شوي دي. ارګینیک کمپاوندز کې مین زموږ سره په ټو کیټګوري کې ډیوایډ شوي دي. یو کیټګوري ته موږ وایو اوپن چین ارګینیک کمپاوند، یا ورته ویل کېږي ا سایکلیک ارګینیک کمپاوند، یا ورته ویل کېږي الیپیټیک ارګینیک کمپاوند ویل کېږي. وین به زمون سره ارګینیک کمپاوند اولډ کلاسیفیکیشن نه ډیوایډ شوی دی په بل کیټګوري کې. هغه ته موږ وایو کلوز چین ارګینیک کمپاوند، یا سایکلیک چین ارګینیک کمپاوند، یا ای سایکلیک ارګینیک کمپاوند ورته ویل شو. اول ترازو اوپن چین سایکلیک ورته یا وی ای سایکلیک ورته وی یا الیپیټیک ارګینیک کمپاوند ورته وی. په دې باندې بحث کوو. اcyclic یا open chain یا elliptic organic compound زمون سره هغه compound وي those compounds which carbon atoms وسوي attach وي سبوي attach وي یا با arrange وي سبوي arrange وي ان open structure. دا به ارینج وی او یو اوپن سبې جوړ کړی وي، سټرکچر به جوړ کړی وي. کارډ دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ اوپن چین ارګینیک کمپاوند وایو، یا ای سایکلیک ارګینیک کمپاوند وته وایي، یا به ورته الیپیټیک ارګینیک کمپاوند وایي. دا د دې ډیفینیشن شو. دا خبره یاست. خو په دې اوپن چین یا ای سایکلیک یا الیپیټیک ارګینیک کمپاوند کې دا فردر ډیوایډ شوی دی په ټو کیټګوري. یعنی دا کاربن خو په اوپن چین کې ارینج وي، د یو بل سره به کړي جوړ کړي وي، د یو بل سره به لاینونه جوړ کړي وي او داسې به ارینج وي. خو فردر دا ارینجمنت چې کوم نه دا په ټو کیټګوري کې فردر ډیوایډ شوی دی. یو ته موږ سټریټ چین وایو او بل ته موږ برانچ چین وایو. برانچ چین او د سټریټ چین ځان له ډیفینیشن کو. یعنی سټریټ چین ارګینیک کمپاوند به موږ هغه ارګینیک کمپاوند ته وایو چې په کوم ارګینیک کمپاوند کې زموږ سره کاربن ارینج وي سټریټ. څه ارینج وي؟ سټریټ. یعنی په دې کې به سټریټ ارینجمنت شوی سوي، ارینجمنت به زموږ سره سوي، ارینجمنت بدل ته زموږ سره سټریټ وي. سټریټ خو پیژنې کنه داسې سیده داسې په کاربن به داسې سیده ارینج وي. نو دې ته به موږ څه وایو؟ سټریټ چین ارګینیک کمپاوند به وایو. څه به وایو؟ سټریټ چین ارګینیک کمپاوند به وایو. دا خبره یاد ساتئ. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو کاربن دی، دا اټیچ شوی دی کاربن سره، بیا دا بل کاربن دی دې سره اټیچ شوی، دا بل کاربن دی دې سره اټیچ شوی او یو سټریټ چین یو سټریټ لاین جوړ کړی دی. نو دې ته به موږ سټریټ چین ارګینیک کمپاوند وایو. دا خبره یاد ساتئ. لکه فار ایگزامپل سلور کاربن دي او د دې سلور کاربن سره 100 هایدروجن دي، 10 هایدروجن دي او دا سلور کاربن چې کوم دي دا سټیټ ارینج وي دي. نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته موږ بیوټین وایو. څه ورته موږ وایو؟ بیوټین وایو. خو دا خبره یاد ساتئ که فرض کوم د دې سټرکچر تاسو ډرا کوئ نو په دې کې به هایدروجن داسې ارینج کیږي. ټیک شو؟ هایدروجن به کې څه ارینج کیږي؟ داسې ارینج کیږي. اوس که فار ایگزامپل تاسو نو څه کوېسچن وکړي چې دلته خو زموږ سره د هایدروجن از ا برانچ شکل اټیچ وي. دا وګورئ. خدا خبره یاد ساتئ هایدروجن چې کوم دی دا په برانچ کې نه حسابېږي. لکه دا شی د دې نه هټ کر علاوه چې بل کوم یو اټم دی کا کاربن په خپل نه کدا سي د دې هایدروجن په شکل کې ورته ارینج شو، یا د دې هایدروجن نه هټ کر علاوه بل داسې زمون سره سوګو بل داسې الیمنٹ او بل داسې اټم هغه سره په دې شکل کې ارینج شو نو بیا په برانچ کې حسابېږي. خو هایدروجن په برانچ کې نه حسابېږي. دا خبره یاد ساتئ. دا په سټیټ کې دا هایدروجن چې کوم دی دا اوس په برانچ کې نه حسابېږي. دا خبره یاد ساتئ. ها د دې هټ کړ یو بل ایگزامپل ما لیکلی دی. په دې کې سنگل بانډ دی او 5 کاربن دي. نو د 5 کاربن د پاره ما تاسو ته سو 5 کاربن د پاره موږ څه لګو؟ پینټ لګو. څه لګو؟ پینټ لګو. او 10 کې موږ دا هنسي د 10 پورې هنسي موږ لیکل. 5 ته موږ څه پینټ وایو. خو په دې ځای کې زموږ سره څه موجود دی؟ سنگل بانډ دی. نو سنگل بانډ لپاره موږ څه لګو؟ ا ان ای لګو. نو پینټین دا زموږ سره سره پینټین یو کمپاوند دی او د یو سټریټ سټرکچر یو سیده سټرکچر دی څه کړی نه دی جوړ کړی دی. ٹھیک شو؟
ها د دې به جنرال اگزامپل هم درکوم. دویم نمبر زموږ سره سره برانچ چین. برانچ چین ارګینیک کمپاوند موږ څه ته وایو؟ دا برانچ چین ارګینیک کمپاوند اټ از د ټایپ اف اوپن چین یا ا سایکلیک ارګینیک کمپاوند یا الیپټیک ارګینیک کمپاوند یو څه یو فارم دی یو ټایپ دی چې په دې کې به زموږ سره سکاربن داسې سټیټ ارینج شوی او سکاربن دا سټیټ تبا یو یا د یو نه سیوا کاربن یا بل الیمنٹ د دې په برانچ شکل کې د شاخ په شکل کې داسې شوی دا داسې ارینج شوی وګوره بعضی کې سټریټ او دا بعضی کې داسې برانچ په شکل کې نو دې موږ څه وایو برانچ چین ارګینیک کمپاوند بوته وایو شاخ د شاخ په شکل کې وایو ٹھیک شو just general example درکوم لکه فار ایگزامپل داسې د توت یو لختره په دې لخته پسې داسې یو څه پانی نه هتوي نو دا پانی چې کم نه دا د برانچ د برانچ نه ویل کی د پانو مثال د قشان د هایدروجن ځکه چې دا په برانچ کې نه حسابي اوس که فار ایگزامپل داسې یو شاخ راغلی یو برانچ راغلی او د دې نه یو بل برانچ ارایز شوی وي داسې یو بل برانچ دی ارایز شوی داسې یو بل لخته دی داسې کټ شوی نو بیا به برانچ ویل کیږي لکه څنګه دا د دې مقصد دا شو لکه بل الیمنت چې ارینج شوی سه اٹیچ شوی لکه کاربن شو د کاربن نه علاوه هټ کړ دی خو ګوره اوس وګورئ دلته زموږ سره سو کاربن دي دلته زموږ سره 1 2 3 4 کاربن دي دلته زموږ سره 4 کاربن دي نو چې کله زموږ سره کاربن سټیټ ارینج شي نو د دې لپاره به موږ ان لیکو د 3 نه به اباو وي سټیټ به موږ د 3 نه اباو دا خبره اساسه نو ان بیوټین دا به زموږ سره سوي ان بیوټین ٹھیک شو سټریټ نه برانچ کم نه دا به 3 نه اباو جوړیږي 3 نه برانچ نه جوړیږي سټریټ چې کم دی هغه 3 مشته 4 مشته ان سو ان سټریټ خو دا داسې ټول دی ٹھیک شو ها د دې نه اباو شته او کفرس کوم وګور دام سټریټ نو سټریټ لپاره هم ان لګو نو ان پینټین نارمل بیوټین ان پینټین نارمل پینټین مقصد دا سټریټ دی دا خبره یاد ساتئ اوس که فار ایگزامپل موږ وګورو 4 کاربن دي دلته 4 کاربن دي خو دې کاربن سټرکچر کې او بدی سټرکچر کې بدی مالیکول او دې مالیکول کې فرق دی نو دې لمن ان بیوټین نمبر کو دې لمن ان بیوټین نشو ورکولې ځکه چې دې دوه سټرکچر کې فرق دی نو د فرق د واضح کولو لپاره د برانچ لپاره من آیسو لفظ استعمالو نو 4 کاربن دي بیوټین اقا بیوټین ولیکي دلته به من ان لیکو دلته به من آیسو لیکو دلته 5 کاربن دي نو د 5 کاربن د لپاره خو موږ لیکل دی پینټین دا لپاره موږ لیکل دی پینټین خو دا پینټین او بدی پینټین کې فرق دی دا ان پینټین دی او دا په برانچ شکل کې نو برانچ لپاره به څه لګوي آیسو لګوي نو دا سره څه شو آیسو پینټین شو من classification of organic compound وایو په classification of organic compound کې زمون سره اولنې چې کوم وو open chain یا acyclic یا aliphatic organic compound د further for two category کې ډیوایډ شوی یو open chain بل branch chain د هغه موږ definition او example ولیکل د دې سکرین شاټ اخلي زه دې سایت ته راتلی شم زه دې سایت ته بیا راځم نو که فرض کړه تاسو ته پنه کې سکرین شاټ ته واخلئ ها اوس دویم نمبر کیټګوري کې چې ډیوایډ شوی دی هغه ته موږ کلوز چین یا سایکلیک چین یا الی سایکلیک ارګینیک کمپاوند یا ورته رینګ چین وته هم ویل کی رینګ چین رینګ خو پیژنې کنه دا په دې رینګ شکل کې داسې سایکل شکل کې وي نو ځکه کلوز چین سایکل یا الی سایکلیک ارګینیک کمپاوند نوم ورته ویل کی ٹھیک شو دا کلوز چین سایکلیک یا الیسایکلیک یا رینګ چین ارګینیک کمپاوند موږ څه ته وایو دوز کمپاوند هغه کمپاوند چې په دې کې څه چلوي دوز کمپاوند in which carbon are arranged carbon به زموږ سره سوي carbons are arranged carbon به arrange وي in the form of ring in the form of ring د رینګ په شکل کې یا د څه په شکل کې د سایکل په شکل کې د څه په شکل کې د رینګ په شکل کې یا د سایکل په شکل کې بداسي وي ارینچي وي نو this type of structural منصور مرکو کلوز چین سایکلیک چین رینګ چین یا الیسایکلیک ارګینیک کمپاوند نوم بوله دا الیسایکلیک ارګینیک کمپاوند دا فردر بیا په ټو کیټګوري کې ډیوایډ شوی دی یو د موږ وایو هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند او بل د موږ وایو هیټروسایکلیک ارګینیک کمپاوند وایو د هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند یو بل نوم هم ویل کی کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند نوم ورته هم ویل کی دا خبره یاسه ها هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند یا کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند موږ څه وایو those organic compound in which the cyclic organic compound that was which ring close cycle are made by carbon atom چې کله زمون سره دا یو سایکل جوړي
څه جوړي سایکل جوړي کلوز چین جوړي سو کو هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند یا کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند دا کلوز چین الریډي دي نو په دې کلوز چین کې دا کم کارنر چې کم دی د کم اټمونو نه چې جوړ دی د دې دا ټول سایکل نو دا سایکل به مشتمل وي په چا باندې به مشتمل وي په کاربن اټم باندې په چا باندې به مشتمل وي په کاربن اټم باندې یعنی ایلیسایکلیک ارګینیک کمپاوند دته موږ نان ایرومیټیک ارګینیک کمپاوند هم ویل شو یا ته هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند یا ته کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند هم وای ګور ما دلته لیکل دا کم کارنر چې ما دا کو دا کم ډاټ ډاټ چې ما دا کو دته ویل کی کارنر په هر یو کارنر باندې څوک موجود دي په هر یو کاربن باندې په هر یو کارنر باندې کاربن موجود دي او کاربن ته فردر دوه هایدروجن اټیچ دا خبره یاد ساتئ ټیک شو سو اټیچ دي دوه هایدروجن لکه فار ایگزامپل دته دوه هایدروجن یو کاربن دوه هایدروجن یو کاربن دوه هایدروجن په هر یو کارنر باندې څه اټیچ دي په هر یو کارنر باندې اټیچ یو کاربن دوه هایدروجن یو کاربن دوه هایدروجن دا خبره یاد ساتئ یو کاربن دوه هایدروجن یو کاربن دوه هایدروجن یو کاربن دوه هایدروجن نو ګوري دا زموږ سره اثر هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند په دې کې درې کاربن دي نو درې کاربن د لپاره موږ لیکو پروپین خو دا په سایکل فارم کې نو دا شو سایکلون پروپین دا زموږ سره څه شو سایکلو پروپین ټیک شو ها د دې نه بعد که فرض موږ وګورو دا سایکل فارم به خو 4 کاربن دي 1 2 3 4 نو د 4 لپاره زموږ سره راځي بیوټ راځي سنگل بانډ نو بیوټین نه نو دا زموږ سره سایکلو بیوټین دی دا زموږ سره سني دا زموږ سره سایکلو بیوټین دی سني سایکلو بیوټین دا خبره یاسه سني سایکلو بیوټین په دې کې شپږ کاربن دي 1 2 3 4 5 6 د 6 لپاره موږ هیګز لیکو هیګز لیکو نو دا سایکلو ته ځکه مخکې ولیکي چې په سایکل فارم کې نو سایکلو هیگزین دا زموږ سره سایکلو هیگزین سایکلو پینټین سایکلو هپټین سایکلو اکټین داسې سایکلو ډیکین اینڈ سو آن په سایکل فارم کې داسې شته خو دې چې کم کارنر دی کم ګډ دی هغه موجود دی په دې کې کاربن موجود دی اونلی اینڈ اونلی کاربن دی او کاربن ته فردر هایدروجن اډیش دی نو دیس ټایپ اف ارګینیک کمپاوند به موږ څه ورکو هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند یا د کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند ویل شي دا خبره یاسه په دې هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند کې یا په کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند کې زموږ سره یو بل دغه هم شته اول خو موږ ایلیسایکلیک ارګینیک کمپاوند ایلیسایکلیک ارګینیک کمپاوند زموږ سره دا ایلیسایکلیک ارګینیک کمپاوند هر هغه کمپاوند ته ویل کېږي چې په کم ارګینیک کمپاوند کې زموږ سره سایکل فارم وي او دا سایکل چې کوم وي دا زموږ سره سوي نان ایرومیټیک وي سوي نان ایرومیټیک دا خبره یاد ساتئ مقصد دا دی چې ایرومیټیک رینګ پکې موجود نه وي دویم نمبر کیټیګری زموږ سره سره ایرومیټیک ارګینیک کمپاوند ایرومیټیک ارګینیک کمپاوند دا هم زموږ سره په سکه راتلی شي هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند پکې راتلی شي یا کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند په ایرومیټیک ارګینیک کمپاوند کې راتلی شي لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره سټرکچر دی د چا سټرکچر دی دا د بنزین سټرکچر دی د چا سټرکچر دی د بنزین نو بنزین خو زموږ سره ایرومیټیک ارګینیک کمپاوند دی ایرومیټیک ارګینیک کمپاوند څه ته وایو هغه سایکلیک ارګینیک کمپاوند ته وایو چې په کوم سایکلیک ارګینیک کمپاوند کې الټرنیټ ډبل اینڈ سنگل بانډ لکه فار ایگزامپل وګورئ ډبل بانډ سنگل بانډ ډبل بانډ سنگل بانډ ډبل بانډ سنگل بانډ د الټرنیشن وی چې یو ډبل بانډ بل سنگل بانډ یو ډبل بانډ بل سنگل بانډ یو ډبل بانډ بیا ډبل بانډ د الټرنیشن نه یو سنگل بانډ بیا سنگل بانډ د الټرنیشن نه نو بنزین چې کوم نه دا زموږ سره ایرومیټیک ارګینیک کمپاوند نه خدا په هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند یا په کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند کې راځي ولی ځکه چې د دې چې کم کارنر دی کم ګډ دی هغه جوړ شوی د سره نه هغه جوړ شوی د کاربن نه د ډیفینیشن کې موږ دا خبره وکړه دویم نمبر که فرض کړو غوړي په دې کې دوه بنزین رنګ دي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ نیپتالین وایو څه ورته موږ وایو نیپتالین وته وایو موږ څه وایو نیپتالین وته وایو دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره د دې چې کم زموږ سره کم سټرکچر دی ټوټلی سټرکچر دی د دې کې چې کم کارنر موجود دي دا جوړ لري د کاربن او د هایدروجن نه چې د کاربن پلس هایدروجن نه داسې رینګ زموږ سره جوړ وي نو دې رینګ ته به موږ څه وایو دې ته به موږ هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند وایو که فرض کا په سایکلیک فارم کې او یا به ورته کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند وایي نو په کاربوسایکلیک یا په هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند فردر ډیوایډ شوی په ټو کیټګری کې یو ته موږ ایلیسایکلیک ارګینیک کمپاوند وایي هغه ارګینیک کمپاوند چې کوم ارګینیک کمپاوند ایرومیټیک نه دي د ایرومیټیک نه هټ کړ دی په سایکل فارم کې پرې کې سنگل بانډ کې دی شي ډبل کې دی شي ټریپل کې دی شي خو په سایکل فارم کې وي دا خبره یاد ساتئ او الټرنیشن به کې نه وي دا خبره ایرومیټیسيټي به کې نه وي دا یاد ساتئ
ها ارومیټک ارګینیک کمپاوند خو ما تاسو ویل چې هغه ارګینیک کمپاوند ویل شي چې په هغه کې الټرنیټ ډبل اینډ سنگل باوند وي او په سایکل فارم کې وي دا ګوري دا بنزین زموږ سره یو ښه اگزامپل لري چې ارومیټک ارګینیک کمپاوند نیپتلین یو ښه اگزامپل لري چې د ارومیټک ارګینیک کمپاوند او سی ایچ 3 چې کله بنزین ته اډې شي نو بیا ورته ټالوین ویل کی نو ټالوین هم یو اگزامپل دی د ارومیټک ارګینیک کمپاوند او دا زموږ سره ارومیټک ارګینیک کمپاوند دی خو ارومیټک ارګینیک کمپاوند کې بیا زموږ سره کوم یو ارګینیک کمپاوند دی هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند یا د کاربوسایکلیک ارګینیک کمپاوند هم ویل شي دا د ارومیټک ارګینیک کمپاوند یا د هوموسایکلیک ارګینیک کمپاوند اگزامپل ها بیا زموږ سره کلوز چین ارګینیک کمپاوند یا سایکلیک چین ارګینیک کمپاوند یا الیسایکلیک ارګینیک کمپاوند یا رینګ چین ارګینیک کمپاوند دا فردر په بل کیټګری کې ډیر شي چې هغه ته موږ heterocyclic organic compound وایي hetero mean different homo mean same اقا previous lecture کې چې کوم لفظ موږ استعمال کړو هغه لفظ دی ٹھیک شو ها homocyclic organic compound موږ څه ته وایي those cyclic organic compound in which ring contain at least one atom other than carbon زموږ سره هيدروسايكليك ارګینیک کمپاوند هر هغه ارګینیک کمپاوند ته ویل کېږي اولنی نمبر خبره خدا را چې دا په سایکل فارم کې ځکه چې موږ سایکل لیکل دي دویم نمبر خبره دا نه چې هيدرو لفظ استعمال شوی دی د هيدرو مقصد دی ډیفرنٹ څه مقصد نه ډیفرنٹ مقصد دی نو چې ډیفرنٹ مقصد دی نو د خبره مقصد څه شو چې د کاربن اټم نه علاوه هټ کر د دې په سټرکچر کې وا بل یو اټم بل یو الیمنٹ هم سوي هم شامل وي د هایدروجن نه علاوه خان د کاربن او د هایدروجن د دوه نه هټ کر علاوه ٹھیک شو د هایدروجن او د کاربن نه علاوه بل یو الیمنٹ به پکې وي نو دې ته به موږ څه وایو هيدروسايكليك ارګینیک کمپاوند به وایو لکه فار ایگزامپل پیریډین چې کوم نه دا زموږ سره د بنزین په شان رینګ نه خو په دې رینګ کې ورته څه اړې شوی نایتروجن اړې شوی پیریډین ورته ویل کېږي ٹھیک شو ها او دا 6 ممبر رینګ دی 1 2 3 4 5 6 پکې سری 6 پکې اټمونه دي په کارنر باندې اټیچ دي او بیا زمونږ سره دیتا هایدروجن اټیچ دی دیتا یو هایدروجن هر یو ته یو هایدروجن اټیچ دی دا خبره اصل بیا 5 ممبر رینګ دی وای 1 2 3 4 پکې کاربن دي او یو ورته څوک اټیچ دی یو ورته سلفر اټیچ دی نو دیتا موږ څه وایو هيدروسايكليك ارګینیک کمپاوند هيدروسايكليك ارګینیک کمپاوند دا هيدروسايكليك ارګینیک کمپاوند دی نیم سره د دې نیم دی تایوپین سنو مینه تایوپین ها وس دا 5 نمبر 5 ممبر دی دلته 5 ممبر بیا بل زم سره او دلته کې ډبل باند هم دی دا خبره اصل دلته کې 1 2 3 دلته کې هم ډبل باند دی سنگل باند ډبل الټرنیشن پکې دی ټیک شو ها بیا زم سره دغه چې کوم نه 5 ممبر رینګ چې کوم نه دا غوري او په دې کې سره اکسیجن موجود دی نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ پیوران وایو پیوران د زموږ سره یو بل اگزامپل لري چې د هيدروسايكليك ارګینیک کمپاوند اگزامپل دا خبره اصل لاست وان زموږ سره 5 ممبر رینګ والا لکه څنګه چې دا بره 5 ممبر 1 2 3 4 او 5 1 2 3 4 په دې کې 1 2 3 4 کاربن دي دلته 5 کاربن دلته 4 کاربن دلته 4 کاربن 5 کاربن یو نایتروجن 4 کاربن سلفر 4 کاربن اکسیجن 4 کاربن نایتروجن نو دې ته څه ویل کی دې ته پایرول ویل کی دا زموږ سره داسې یو ارګینیک کمپاوند دي دا سلور چې په دې کې نور اگزامپل هم شته هم تاسو ته یو څه داسې ارګینیک کمپاوند دي سایکلیک ارګینیک کمپاوند دي خو هيدروسايكليك داسې هيدروسايكليك ارګینیک کمپاوند دي چې په دې هيدروسايكل ارګینیک کمپاوند کې د دې په سټرکچر کې په دې پر سایکل کې د کاربن نه علاوه او د هایدروجن نه علاوه یو بل الیمنٹ پکې دلته نایتروجن نه دلته سلفر نه دلته اکسیجن نه او دلته نایتروجن خو په دې او دې کې فرق ذکر چې دا 6 ممبر دی 5 کاربن دی یو نایتروجن دی دلته 4 کاربن دی یو نایتروجن نو دا زموږ سره سو classification of organic compound on the basis of structure the structure په بیس باندې من classification وکړو د چا د organic compound د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ